دا ثابت دي چې الله او د الله پیغمبران به په جنت کې تلاوت قرآن کریم کوي؟ الجواب د الله په باره کې هسې راغلي دي علماو بعضو ذکر کړي کتابونو کې او بعض کمزوري روایتونه سقب کشتي، خو صحیح حدیث کې دا نه ده ثابت چې الله به د قرآن تلاوت کوي. دا نه دي ثابت چې الله به په جنتیانو باندې خپل تلاوت اوري، نه ثابت، صحیح حدیث کې نشته. او بل دا خو غیبي امورو کې د غیب خبرې دي، پټې خبرې دي، په دې کې موږ د ځان نه خبرې نشو کولی. بیا د پیغمبرانو مسله، نو د پیغمبرانو باره کې هم صحیح سند ول روایت پکې نشته. اگر که مشهور دا ده چې داود علیه السلام به څه کوي؟ تلاوت به کوي، هو دا په صحیح سند سره نه ده ثابت. دریم د عامو مؤمنانو تلاوت، نو دا د بعضو حدیثونو نه اخیستی شوي دي چې عام مؤمنان به تلاوت کوي. اگر که حدیثونه صریح نه دي، خو علما د هغې نه دا فایده راوباسي. لکه یو روایت د ذکر کوم امام احمد راوړی دی، ډیر خوندور روایت دی، یاد کی او بین نور ته بیان کی. عائشه رضی الله عنها وی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نمت فرایتنی فی الجنه، وی زه په خوب کې میزان په جنت کې ولیدو. فسمعت صوت قارئ یقرا، ها په دې خوب کې می څه ولیدو؟ یو قاری دی په جنت کې، څوک لګیا دی تلاوت کوي. وی مای چې من هذا، سوق تلاوت تلاوت شكل دمر كل تلاوت وما تويجي. هذا حارثة ابن النعمان، دا حارثة بن نعمان دي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دا دمور ولا دي حارثة بلاري بخاو فات شو موري جون دي ودب دا مور سر لير خكور. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي كلا ولي شو دا حارثة بن نعمان دي، نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دو بيري دوي وي دا مور سر خي انسان دا غزي ترسي، دا مور سر خي انسان دا غزي ترسي. په جنت کې تلاوت کول دا درجه الله دې له په دې ورکړه چې د چا سره ښه کول؟ مور سره ښه کول. نو کوم سړی چې د مور پلار سره ښه کوي، الله ورته اوچته درجه ورکوي. په جنت کې تلاوت کول دا معمولي درجه خو نه ده. مقصدي خبره دا چې د حدیث نه ښکاري چې جنت کې د عامو مؤمنانو لپاره تلاوت شتي کوي. به یو حدیث مشهور حدیث دی، امام ترمذي راوړی دی، يقال لصاحب القرآن قرآن ولا تبدأ قيامت بورزو إليش، اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. قرآن ولا أو دي جنت بدرجوك خيجا أو دي سلولة لك سن كتاب الدنيا كالوسطو. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها، استاذ درجة أخيراً آيتكم تبتوي. ندع الله تلاوت نه دی ثابت، د پیغمبرانو تلاوت نه دی ثابت. ها دا ثابت دی چې مؤمنان، عام مؤمنان به په جنت کې تلاوت کوي.